شور مې د ستړي زړه د ستړو پرهرونو لاړو، یو سړی څه لاړو چې خوند د ماښامونو لاړو. ته به راځې په دیوال اوسم یو یو کرښه وهم، ته به راځې خو یاره رنګ د دیوالونو لاړو. سلامونه خوږو، ستړي مه شئ. د جمال شاه جمال صاحب خواله راغلی یم، ښه شاعر دی. غوښتل مې چې ستاسو دپاره د شعرونه ریکارډ کړمه، نو راسره مل اوسئ. غزل دی چې د لیوني سړي احساس چې څنګه وي دغسې یم، د مزدور کاره سړي لاس چې څنګه وي دغسې یم، او د چا یادونو کې ذره ذره او تس نس پروت یم، لکه ټوټه ټوټه ګیلاس چې څنګه وي دغسې یم. او هر یو سړي په ما د خپلې خوښې کرښې راښکې، پروت په شیشه باندې بړاس چې څنګه وي دغسې یم. او د جانان مخ پسې مې مخ داسې بېواره توشي، لکه کابلې پسې کمپاس چې څنګه وي دغسې یم. او جماله درون پښتون سړی یم، خو د یار په مخ کې سپکه خبره او بکواس چې څنګه وي دغسې یم. داسې نیمګړی یم ستا نه بغیر، څنګه چې جومات وي د ملا نه بغیر. او د چا به ژوند وي د ژړا نه بغیر، په مونږ خو تېر شو د خندا نه بغیر. او کمک له یاره ته دنیا یادوي، جنت مې هم نه دی خوښ ستا نه بغیر. بل غزل دی چې ورغاړي وزم به په جاره ګزاره نه کېږي، دا ورته ووایه ریباره ګزاره نه کېږي. او هغه راځي که نه راځي، هغه به کله راځي، زما خو نوره انتظاره ګزاره نه کېږي. او ستا په خاطر مې د دله د اوس خبرې وړي، اوس رانه نوره ستا دپاره ګزاره نه کېږي. او بس دی د دې نه پس تا خپله زما خپله لاره، تا سره نور په یوه لاره ګزاره نه کېږي. او ما ورته ښه په چغو وې ګزاره به کوو، هغې وې کېنه په کلاره ګزاره نه کېږي. زه پې ژوندی یم جماله دیو دې تل ژوندي وي، ژوند کې بغیر د مور او پلاره ګزاره نه کېږي. ځان سره څه ناڅه سامان پکار دی، ژوند تېرولو له جانان پکار دی. او د مینې مونځ قضا کول ښه نه دي، په محبت هم کلک ایمان پکار دی. او ته چې زما په غم غمجنه نه شوې، ما له خفګان پسې خفګان پکار دی. چې مې د ژوند کیسه په زور زیر واوري، زما یو دغسې انسان پکار دی. او په اذانونو څوک جومات ته نه ځي، جماله دیو پسې اعلان پکار دی. که تیاره وه د تیاره لاس کې سحر و، او د دې لوړو لوړو غرونو شاته نمر و. او د ځوانۍ رسۍ که ډېره و مضبوطه، وخت شلوله د وخت لاسو کې خنجر و. او هم یې مړ کړمه هم راغو جنازې له، د قاتل سره مې دومره لوی هنر و. او پیژندی شومه که هر څو پردی ښار و، زه پښتون ومه زما سره څادر و. او د اختر په شپه یې خوږ جانان لیدلی، په جمال خو د اختر په شپه اختر و. چې دوکاندار ورکوي چاله د اختر نکریزی، ما ته رایاد شي د پستو ګوتو په سر نکریزی. او د چا د نوم ټکې جوړ کو د ګلونو منځ کې، په لاس یې پورې کې والله څه په هنر نکریزی. او زما په مرګ چې سره لاسونه زما کټ له راغله، د ډېره شرمه یې کې پټې په څادر نکریزی. او ما ویلې ښار ته ځمه ګرانې تا له سره وړمه، هغې وې هېڅ نه خو بس یو د پېښور نکریزی. او د کور د کاره د اختر په شپه اوزګاره نه شوه، هغې په لاسو باندې پورې کې سحر نکریزی. او زما پرهر په مرهمونو باندې نه سمیږي، د طبیبان دې راته کېږدي په پرهر نکریزی. او مونږه د ښار نه کور ته سوي ارمانونه راوړو، جماله مونږ نه پاتې شوي د اکثر نکریزی. جانان چې مې اوسېږي د پردو سره په خوا کې، زما به زندګي وي د لمبو سره په خوا کې. او ته ورشه خلک وګوره سیندونو کې آباد شوه، مونږ اوسه پورې ناست یو د لښتو سره په خوا کې. او حرام شه که تر ننه مې یو ساس کې په نصیب شو، اوسېږمه مودونه د اوبو سره په خوا کې. او نخود به مې د هر اندامه وینې بهېدلې، چې ګل مې خوښولو د ازغو سره په خوا کې. او د غټو خلکو ښار کې په فوټپات باندې یو ښځه د لوږې مړه پرته وه د بچو سره په خوا کې. او ته خپله زندګي کوه پروا د جمال مه کړه، خوشحاله دی هغه د لیونو سره په خوا کې. ډېر ښه دی جماله، ډېره مننه.